بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم امید لرم ټول مینوال بخیر روغ جوړی ګرانو کتونکو راغلی یو مویشی مال منډی ته د ډیرو مینوالو خواهشو بار بار کمنټونه راتله بار بار میسجونه او بار بار کالونه کول چې دې ځله د منډی اپډیټ نه راځي او چې ان شاء الله تعالی فورن زموږ یونیورسټي چټای نشوي نو دا نن منډی کې حاضر یو موسم هم زبردست دی نو د منډی حالات پر ته خایو ریټونه پر ته خالو خلک وایي چې ګرانی ډیره زیاته ده نو ګورو چې واقعي ګرانی شته کنه د هر ډانګر به تپوس کو د ریټ نو ګورئ تراغلو او د دې مال ته پوسکو په قطار چې سمره هم لګیدلې د ټول در ته رائټ ویم چې سره رښتې او مجید یې سره رښتې 1,80,000 د دې لري د دې 1,30,000 دغه یو 1,40,000 او پسې دا یو 1,25,000 لا ته مخ نه وی کنه دا یو 1,50,000 او دا 1,45,000 او پسې دا 1,25,000 او پسې دا 1,20,000 دایو 1,25,000 دا 1,30,000 دایو 1,20,000 دایو 1,10,000 1,10,000 دا 1,80,000 نو شروع شوی خبرو په 1,10,000 باندې ودرېدا منډی کې لورځ ستره دومره رش نشته لري ولی چې خلک ډیر زیات لا کورونو کې ناشتي او اخیری ورځ ته په انتظار دي چې اخیری ورځ راشي او درې نو بیا مال لرو نو ګورو موږ خپل کوشش کوو ځکه چې موږ خو مال ډنګر د پاره راغلی چې د هغې د ریټونو ته پوسو کو تاسو ته په سکرین باندې وښایي 2,00,000 روپۍ د دې ریټ دی ورته ویلې دو لکھ دیر سے
هم خلق تي تکر خلق تي وزدار خلق تي دا غریبانان خلقو خیل پاکی ضرور ساتی اغیل برخ خپلی ضرور ارساوی دا قربانی دا او پا اون قرول حق تی چه غریبانان خلقو سر پاکی مرستی دو لاک پچیس لا دی سیر تراغلو او د دې سخته موسم کو او د دې عالم کو نو ماما جی د دې سیر ارته درې لکه اوشل د دې ریټ او د دې 1,80,000 دا غنورم دی ور سره دام درته خایو درازي لګلک قدم راواله تاخو وران د دې سره ارته اصلي د دې سره ارته د دې 170 باندې دا وایټ کلر او دا یو دام 170 دی خو په تیر ډول نه دا بیا په دې دا یو دا دغه مو دا یو دا خو یا بیا ها ها اونډی ری ها ها اونډی ری کنه دا دو لکه ولس دی او دو پغاخ دی او خواتنی چې کوم دی بلیک کلر کې درته ښکاري نو هغه هم دو لکه ولس دا مرته خوای دا یو دی دا مرته خوای دا دا سره دا په 220 220 باندې هغه یو هغه یو هغه دا ټول را توجه بیا پورا هغه راولي پورا 220 داري او هغه یو هغه دو کې دې سره ته بوله د دې 160 160 ها بولې فوارو ها هغه دا سره ته دا راوړل 125 125 دا یو سره دا دې 150 150 ته دا او دا دا 40 140 150 دا 140 وي ها 140 او خاطر نه سره ته کوم هغه دې 115 115 گران گوتن کو مویشی مال منڈیم ٹولو کا تھا ہر ریٹ چچا چانا موں گے تب اسنا کر موں تے ریٹ نو خیل او انتہائی زیات سٹڈیم شو خوبلی چھ ویڈیو جوڑول ضرور خلق ڈیر تب اسنا کول چھ دیزل تا سو منڈی تنی تلی ندارے راغلو او دین آباد بو بیا ہم زو او دین آباد کوشش تے چھ بل منڈی تے بیل اٹ شو او خات خوشال با ٹولو سی او اللہ تعالی تا سو ہم خوشال ساتھ موں گا ہم پھول مسلمانان دے اللہ تعالی خوشال ساتھ اللہ تعالی دا قربانی ٹولو تے خیر ہو کی والسلام